داز مش خلق تراوی په لوټ فکر کوي زه حریان نه پوهیږم چې نو زما دماغ کار نه کوي کده دی ته قران ولې په لوټ فکر کې وای ته قران په حرم کې په دی وای چې اول ته 2 کیلومتر په خوان خلق پسې ولاړ دي ته ولې په لوټ فکر کې وای خو 15 کسان در پسې ولاړ دي و سالته و زنانه ده یو سپینځره دی یو مسافر دی یو لاروی دی هغه ګرد کارونه پرې دي ستا پر قران غوږ ونه سي چې کله پر ایراس قران ویل کیږي الته غوږ باندې نیول دا واجب ده پرار مسلمان علامه شمس الحق افغانی صاحب فرمایي که پر نفل مانځه ولاړ وي قران ژغ دي تر غوږ سلو قران ویل کیدی سلام وکړه زو راسه قران ته کښې ته ولې په لوټ فکر کې تراوی ورکوې ولې کوې ولې مسلمانان ته تکلیف ورکوې ولې مسلمانان په ازمایش کې اچوې ولې مسلمانانو باندې امتحان کوې دغه امتحان زما او ستا په شار کې شته ابیا نو پښتانه دي یا وروره د چا پلار یې والا کره باندې مان کې ولې وروره خلک غزلې په زوره وایي زه قرآن غزلې څه کار دی چې په زور یې وایي تاوان به نه رسوو هېچا ته به نقصان نه رسوو ما د مشرف د دوره څه ما په لوټ سپیکر کې بیان نه دی کړی د هغې وخته څې پر ما باندې پایار کټ کړی هېڅ ضمانت مې هم نه کېږي وای تا په لوټ سپیکر کې بیان کړی ایا زه په لوټ سپیکر کې بیان نه کوم مسجد مې د روډ پر غاړه دی چې ګرڅه یو سړی د مزدا سره شوه شي د موټر څه یوه پښه پر روډ چې دویمه په مسجد کې ده یا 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 یوول زه ګواهي ورکوم داسې د جمعې ورځ وه داسې دا زما ږغ اوس د باندې وځنو صحیح سلو خبره دا ده چې زما او ستا ژوند به د انسانانو دپاره د راحت سبب وي د پریشانۍ سبب نه وي الله دې مو وګرځوي الله دې ما هغسې جوړ کړي دا خبره بیا خلاصه